اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ملګرو ته د زړه د تله سلام وایم. السلام علیکم. ستړي مه شئ، درته وایم په کام په وطن مین د پی ټي ایم وګړو نن دغه پیغام خصوصي د تحریک د غورځنګ ملګرو ته دی. محترم ملګرو، په دنیا کې هر هغه کام، هر هغه وطن، هر هغه ملت چې د خپلو دردونو، د خپلو تکلیفونو، د خپل وطن د وسایلو مسایلو یو کره او یو پوره بشپړه معلومات لري، هماغه قامونه، هماغه ولسونه بیا و دنیا ته هم بیا د خپل قام ولس وګړو ته هم یو واضحه خبره کېښودلی شي. دا یو بنیاد وي. هر وطن، هر ولس، هر ملت چې یو حرکت کوي د یو بنیاد باندې یې کوي. بې بنیاده حرکت امکان نه لري، او که په یو بنیاد حرکت وشي هغه بنیاد په معلوماتو پوره نه وي، دا بیا هم په نړۍ کې و نورو انسانانو ته یا په خپل ملت کې هم و ډېرو خلکو ته د ډېرو شکونو، د ډېرو شبهاتو لارې پیدا کوي. زموږ وطن، زموږ ملت د لویې غمیزه سره تیر شو. دا داسې غمیزه وه چې په دنیا کې یعنی ډېر مظلوم او محکوم قامونه هم چې ته راولې په صف شئ ودروې، نو په شمېر باندې تر هر چا زیات شهیدان، تر هر چا زیات زخمیان، تر هر چا زیات وسایل لوټ شوي، تر هر چا زیات یعنی چې څومره هم د انسان په ژوند کې مسلې راتللی شي پېښې شوې ورته. خو البته له بده مرغه دغه کره معلومات چې دا څه تېر شوي دي دا راټول نه شول. د تېر شپږ کاله نه پښتون ژغورنې غورځنګ له اړخه د لادرکه خلکو په بابت لږ څه معلومات راټول شول چې بیا موږ و دنیا ته هم او خپل ملت ته هم پیش کولی شول. خو البته یوازې لادرکه خلک ټیک شو، دا د کام یو لویه مسله ده، خو نور هم ډېرې مسلې دي، ډېرې ستونزې دي، ډېر مشکلات، ډېر ظلم جبر دي چې هغه په دغې مظلوم او محکوم قام او ملت باندې تېرېږي. د هغو هم یو کره معلومات چې پیدا شي دا به د دغې ولس هر وګړي ته یو داسې قوي دلیل په لاس ورکړي چې د هغې دلیل مخه به څوک نشي وړی، یو داسې یعنی معلومات په لاس ورکړي چې هغه به ثبوت وي ډایرکټ، بیا په ټوله نړۍ کې و ټولو انسانانو ته هم بیا په خپل ملت کې دننه هم و هر وګړي ته ته دا مخې ته کېښودلی شي چې دا وګوره دا څه دي. ځکه پی ټي ایم فیصله وکړله، پرېکړه وکړه چې پی ټي ایم به د 11 اکتوبر په ورځ باندې د یو پریزنټیشن په صورت باندې د دغې ملت، د دغې وطن، د دغې ولس څومره هم تکلیفونه او دردونه دي، دغه اګزیکټ رښتون یې چې کوم معلومات دي دا به و کام ته هم و ټوله دنیا ته مخته کړي. د هغې د تیارې په تړاو کې پښتون ژغورنې غورځنګ پرېکړه وکړه چې خپل ملګري د پښتون ژغورنې غورځنګ ملګري به دغه معلومات راټولوي، دغه ډیټا به راټولوي. د هغې دپاره یقینا د مرکز او د صوبې له اړخه به تاسو ته فارم میلاو شي، یو کاغذ چې په هغه باندې لیکل شوي وي فارم به میلاو شي. په هغې بېلابېل فارمونه دي، فارمز دي د بېلابېلو ستونزو په هکله. هغه به بیا هره ضلع به د هر یو تحصیل دپاره ضلع به میټینګ وکړي، د هر یو تحصیل دپاره به کم از کم 2 ټیمونه تیار کی. کوم ځای کې چې ضرورت وي هغه تر 2 زیات ټیمونه و هر تحصیل ته تیارولی شئ د ضرورت مطابق. دغه 2 ټیمونو هر یو وګړی چې کوم وي باید دا په لیک او په لوست پوهیږي، ځکه چې ډیټا راټولولو کې د داسې خلکو ضرورت وي چې لیک او لوست یې زده وي.
دغه ټیمونه یعنی د یو تحصیل چې کوم ټیمونه دي 2 دي یا زیات دي هغه به خپل خپل کلي خپل خپل حدود سره ووشي چې تر دې د سیمو پرې تر دې د کلیو پره د دې ټیم خو یو کلی به هم پرېږدي نه هر یو کلي ته به دوی خامخا ځي هر یو کلي ته به ځي په کار ده دغه هدایت باید ټول واوري چې د هر یو کلي یعنی هر یو کلی کې دننه که د دوی څوک ملګری وي څوک پیژندګلي وي هغه ته ورځ یعنی 2 ورځې 5 ورځې مخه لا ووایي چې په دې وخت موږ دې کلي ته راځو باید د کلي کې لږ څه دومره کومک تعاون زموږ سره وکړي چې د کلي ولسونه خبر کوي هغه ولسونه چې دوی خبر کړي بیا به ته په هغې ټایم باندې فکس چې کوم دې ورته یاد کړی وي هغه باندې به تاسو ورځئ هلته به ډېر په باادبه طریقه سره په ډېر شایستګي سره دوی نه هغه معلومات چې د دغې ملت بنیادونه موږ څه ویلو د اوس د مقدمې د پیش کولو چې هغه ټول د هغې کلي د ولسونو نه پوره شي دا فارم د هر یو بیل وي زه لږ درته ښایم دلته دغه یعنی دا دی شهیدانو په دې کې به تاسو هلته یعنی یو ځل د کلي ولس ته یې پوښتنه وکئ چې بالخصوص په دې 100 کالونو کې دلته څومره مړي شوي دي ټوټل دوی به یو ځل د کلي خلک ته یې هغه به څوک 15 یاد کړي بل چې نه پلانکی د پرېښودو شپږ خو چې ټول پوره شي پغ نه پس به ورته وایي چې د یو نام راښایي د یو به بېله پروفارما ډکوي نام پلار نام دا لکه دی چې شناخت کارت نمبر قبیله ده کار روزګار یې څه شی و درک معلومه پته یې څه شی وه واده یې کړی و نه و کړی چې موږ ته پته ولګي څو کونډې یتیمان لرو څو بچیان یې و نه وو سبب واقعه یعنی نویت څه شی و نویت معنی دا خودکش شي شو دا مطلب فایرینګ شوی و دا نامعلوم افراد و دا ټارګټ کړي و څه شی و نویت دغته وایي د شهادت نیټه د شهادت ځای چا شهید کړو د خپلوانو پته د کوم تنظیم سره تعلق لرلو معلومات ورکوونکي څوک دي یعنی کلي خلک څوک دي یو کس خیر پاکې کار معلومات ورکوونکي د کلي خلک هم لیکي هم یو شی دی نو دا داسې چې ته ګورې بیا ته یعنی په هغه نه پس چې کله د شهیدانو ول ډک شي د مړو ول بیا به د زخمیان دلته زخمیان معنا هغه خلک چې زخمیان شول بیا روغ شول د هغې بیله چې موږ ته پته ولګي چې په دې 100 کاله کې پښتانه څومره ټپیان شوي دي څومره زخمیان شوي دي بیا په هغه نه پس داسې یعنی معذور خلک دي په لینډ ماینز کې په دماکو کې په ټارګټ کیلینګ کې په مختلفو شیانو کې زموږ خلک معذوران شوي دي انتهایی غریب وطن دی دا معذوران نن هم په خپله فیملي کې قرضونه خلک ورته اخلي هغه علاج لا تر اوسه پورې هم د دوی پوره شوی نه وي یا اوس هم دوی داسې معذور دي چې ژوند نشي تېرولی باید موږ د ټول قام زموږ ملت دی چې معلومات خو وي راته نو چې د ټول هلته به د دغې ډیټه راواخلی چې معذور کوم دي بیا به په هغه نه پس لادرکه خلک دي لاپته افراد میسینګ پرسنز د دغې ټوله ډیټا دا څوک میسینګ دي بیا څوک میسینګ شوي دي خو بیرته راخلاص شوي دي د هغو هم په دا کې آپشن شته دی دا ټول خپلې خانې دي او په هغه کې یعنی ټوټل معلومات موجود دي نو تاسو به د دغې والا بیا په هغه نه پس دغه د تشدد پیښې د تشدد پیښې معنا دا د کور ته څوک دروشتي دي په لاره کې چا چیک پوسټ باندې په بل ځای وهل ټیکل یعنی داسې یو عمل شوی دی چې هغه د تشدد پیښه وه دا د چا سره په کوم ځای کې څنګه شوي دي چې موږ ته دا هم پته ولګېږي چې په دې ملت باندې څو ځله بریدونه شوي دي څو زره واره څو لکه واره بریدونه پرې وشول IDPs کډوال دي ډېر خلک کډوال شول بیرته تللي دي خو څه پاتې هم دي د دواړو دپاره د فارم دی که واپس تللي هم دي فارم به ډکوي په دې کې آپشن خپل شته دی دغه یو شته دی پکې چې بیرته په دې نیټه واپس لاړه یا دا معلومات دي چې یعنې بیرته دوی لا تر اوسه پورې هم نه دي تللي دغه به وشي چې موږ ته د خپل ملت ټوټل معلومات په لاس کې راشي وسایل دي هر یو کلي نه به دا تپوس کوي ستاسو په غرونو کې کوم وسایل موجود دي بیا هغه وسایل باندې کار شروع دی نه دی شروع کوم مخ نه شروع دی دا خپل یو سوالات دي د دغه فارم به هم ډکوئ د هر یو وسایل لپاره بیل رنګ شوي ودانې دي رنګ شوي ودانې معنا
هغه دماکې چې په پېښور کې کېدلې، په سوات کې، په کویټه نه راواخله، بیا په قبایلي سیمو تر سواته پورې دغه یا دلته بمبارۍ وشول، په هغه کې څومره دوکانونه، څومره بازارونه، یا په د قبایلي سیمو تر سواته پورې په اپریشنونو کې څومره کورونه، یا څومره، یعنې په دې ټول جنگ کې هر چرته د بازار نه راواخله تر دکان، یعنې تر کور پورې، تر جماعت، مدرسې، سکول، کالج پورې څومره څړنګ شوي دي، آیا بیرته جوړ دي یا نه دي جوړ، دغه خپل آپشن شته پکې. دغه ټول د دغې معلومات. بیا که موږ وګورو قبضې دي په سکولونو، په کالجونو، په هسپتالونو، په جماعتونو پورې، تر مدرسو پورې، په کورونو، داسې په غرونو باندې یا عام ځمکې نیولې شوي دي، ډي ایچ ای په نامه، په بل نامه، په بل نامه، که نه په مختلف نامونو باندې، یا په د سیکیورټي په نامه باندې څومره هم قبضې شوي دي، د دغه هم دغه فارم بار کلی ډکي. بلاک شناختي کارډونه دلته پښتانه یعنې ضرورت لري، د ایږي ضرورت دپاره دوی به خامخا یا دوبۍ ته ځي، یا مزدورۍ ته ځي، یا دلته به یو کار روزګار کوي. دوی دلته اول دوی پسې دا کارډ بلاک کړي چې بیا په دې بنا کړي چې ورته خو به اوس تللی راتلی نه شي. نو زموږ خبرې من څومره دا چې موږ ته پته وي چې څومره دا فارم دي. دې کې به ملګرو کوشش کوئ چې ټولې خانې څومره دي هم چې کوشش وکړئ چې ټولې پوره شي. که بیا یوه نیمه پاتې کېدله هم کوشش وکړئ چې ډکه شي، خو روغتون یې باندې په دې کې به هیڅ داسې معمولي هم د دروغو کار نه وي. مکمل یو روغتونه، یو حقیقي معلومات چې موږ ته منځته راشي، نو هغه به بیا ډېر کاره هم وي او په هغې باندې به یو کار کړئ. کوشش کوئ چې کله هم دا معلومات پوره کوي د یو کلي نه، بیا به په موبایل باندې عکس نه وباسئ، ځکه هم که باران وي یا څه شی وي دا لامده شي یا د دغې ډیټا سره خرابه شي یا څه شی وشي چې بیا په موبایل کې زموږ سره د هغې عکس موجود وي د یو فارم بیل بیل. کوشش کوئ چې د تیرو 20 کالونو بالخصوص د 20 کالونو، بیا تر دې مخکې هم که څومره ظلمونه شوي هغې ډیټا راغلی هم هغه صحیح ده، خو د 20 کالونو به خامخا وي حتما. 20 یعنې 20 کاله معنا دا 2002 1 3 نه پس چې کومه یو دلته جنگي حالات جوړ شول د دغې په هکله باندې. یو به د ځان سره اضافي فارم ساتئ. هغه ظلمونه یا هغه ستونزې، مسایل یا هغه کیسې چې هغه د دغې کام مسله ستونزه ده، د دغې کام دی نه یو مشکلات دي، خو په دې فارمونو کې نه دي، نو هغه به په هغه باندې ولیکئ چې موږ سره د خپل ملت د ټولو مسایلو یعنې یو ډیټا هم یو معلومات موجود وي. ملګرو روزانه به تاسو کم سے کم یعنې چې 3-4 کلي هر ټیم کوي، بیا به یا تر دې زیات هم کولی شئ، خو زیات کوشش به کوئ هم چې تاسو زر کار وباسئ. دا ډیټا به خپل تحصیل ته، هغه بیا ضلع ته، بیا صوبه او مرکز ته فارورډ کوي، سینډ کوي. دا به هره ورځ تاسو نه غوښتل کیږي. تر 5 سپتمبر پورې به تاسو دغه ډیټا کمپلیټ کولو کوشش کوئ چې دا تر 5 سپتمبر یا تر هغې له مخه پوره شي. ملګرو چې کله هم دا معلومات دا هر شی تاسو راټول کړل، پیږي کلي کې به بیا چې کوم پی ټي ایم د فنډینګ یو اعلان کړی دی، ځکه چې دا ډېر غټ ایونټ دی، د خپل کام د مرستې د کومک نه بغیر دا په مخ نشي تللی. د هغې هم تاسو راټول کوئ، هغه به یوازې تر مرکزه پورې رسیږي، په هغې کې به په بل ځای نه، یوازې د 11 اکتوبر په تیاریانو باندې هغه مصرف کیږي. چې دغه هم کمپلیټ شي، بیا به هلته چې څومره هم یعنې خلک دي په هغه کې غږ وکړئ چې دلته د پی ټي ایم کوم کسان یعنې د تنظیم خلک دي، هغه یو ځل لږ سایډ ته راشئ چې هغه درشي. که هغو چیرې یونټ جوړه وه ډېره ښه ده، که نه وه جوړه، زر تر زره هلته یو کس په دوی کې د هغې ځای د هغې کلي مشر کوارډینیټر ور وټاکئ د پی ټي ایم چې موږ ته یو سانچه هم مخته راشي. په دغې ولسونو تر دې له مخه چې تا یونټ جوړوي، تر دې له مخه به یو ځل په ولسونو دا غږ هم کوئ چې موږ ته د هرې ضلع نه چونکې 500 کسان رضاکاران پکار دي چې هغه د 11 اکتوبر د جرګې نه یو میاشت مخکې راځي، د دغې انتظامات او هر هغه کارونه چې د دغې یو ښه ترتیب دپاره سیټ کیږي په هغه کې زموږ سره کار وکړي. هغه ته څوک تیار دي چې هغه 10 شپې یا 20 شپې یا میاشت مخکې راتللی شي، زموږ سره هفته 2 هفتې په هغه کې تیرولی شي. نو هغه نمونه به هم تاسو رالیکئ، بیا به یونټ هم هلته کوشش کوئ چې هلته جوړه شي. دا به هر یو
هر یو کلي ته تګ وي زما محترم ملګرو دا تاریخ دی یعنی راتلونکی تاریخ به څه لیکي همدا چې کومه ډیټه تا راټوله کړې تر دې نه څوک هم نشي وتلی دا احاطه ده دا چې په دې نه پس څوک ریسرچ کوي څوک معلومات کوي څوک تاریخ لیکي هر څه چې لیکي د هغې قره بنیاد به دغه وي په دې کام کې د شعور په دې کام کې د حرکت په دې کام ملت کې د یو پوهې د یو ملي تګلارې د هر شي سیټ اپ بنیادونه به دغه ډیټا جوړوي دغه معلومات به په دنیا کې د دغه وطن سره همدردۍ پیدا کول یا د دغه وطن په هکله باندې یو پوهه خوروي دا دومره مهم کار دی چې د دغه بغیر یعنی تګ هم مشکل نه بلکې ناممکن دی یو څه مخصوص خلک چې څه خبر دي لږ هغه به وکړي ټول اولس به په دې باندې بیان نه وي یا په دنیا کې عام انسانان چې کوم دي د هغو په هکله به یقینا د پښتون وطن هغه ایمیج نه وي چې کوم به اوریجنل دی نو د دې دپاره به دغه مهم کار دغه تاریخي کار دپاره باید دا ملګري قربانۍ وکړي هیڅ د خوب هیڅ د سستۍ چې شکار نشي سهار په وخت پورته کېدل او خپل کار تر ماښامه پورې کول یعنی پرېږدئ چې تاریخ جوړ شي چې په ایبلو پښو هم ګرځئ تاسو به ځانونه یعنی هیڅ رکاوټ چې ځان ته په یو شي جوړ نه کوي په پیدل لاړ شئ په پښو لاړ شئ ایبلو پښو لاړ شئ خیر دی وږي تږي دی دا 20 ورځې دا 25 ورځې تاسو تېرې کوئ خو دغې ملت ته یو کاره څه خو به راواخلئ دغې ملت ته یو داسې کار چې د ډېر وخت نه باید شوی وای نه دی شوی هغه خو به پوره شي ټول عمر مو تاریخ ټول عمر مو هر څه پردیو لیکلي دي ټول عمر مونږ خپل وطن د پردیو په کتابونو کې انګریز دا لیکلي دي پلان کېدل دا که ګورو راځئ نن د خپل وطن خپل بنیادونه کېدو خپل فاونډیشنز جوړ کو نو د دې لپاره به د تحریک ملګري بیخي چمتو وئ بیخي تکړه به وئ هیله درنه لرو دا کار یقینا تاسو کولی شئ او زموږ هم دغه هیله ده چې تاسو به وخت له مخې انشاءالله دا پوره کوئ ملګري به خامخا زه بیا وایم د دغې کار دپاره دا زموږ د ملت دپاره یو ډېر عظیم کار دی یو ډېر لوی کار دی په دې کې به کردار ښه په یعنې ولوله سره ښه په هغه د یو د خپل ملت چې کومه جذبه لري یو انسان په هغه سره به د دنیا کې د کامونو د قربانیو یو تاریخ دی چې دې وختونو کې کام اولسونو ځوانانو داسې کردار لوبولو چې دغه هم دا قربانۍ هم په داسې طریقه باندې یعنی تاسو د معلومات راټول کړئ چې یو کام چې هغه ډېر کم وسایل لري په هغه کم وسایلو کې هم دغو ځوانانو دغې تحریک ملګرو دومره قربانۍ کولې او هغه خپل ملت یې جوړولو دا تاریخ به انشاءالله تاسو جوړوئ زما په خپلو ملګرو باندې باور دی زما په خپلو ملګرو باندې یقین دی چې د ملت دغه خدمت دغه ملي فریضه به دوی په ډېره ښکلې طریقه سره په ډېره احسن او باادب طریقه سره پوره کوي خدای مو تل راته آباد لره خوشحال اوسئ ټول ملت ته آباد وي تاسو د تحریک ملګري دی ټول آباد وئ آباد اوسئ